دا ناحیل هندیان د واکسین د پاره ولاړ دي. په هند کې د کرونا ویروس وبا په ډیره پراخه توګه خپره شوې ده. د مړو شمیر یې په ورځ کې تر 3600 زیات شوی دی. موږ په ټول هند کې په اکسیجن پسې ګرځو. په ټول ډهلی کې د چندیګړ نه نیولې تر لودیانا، هریدوار، جیپور او شاوخوا ټولو ښارونو کې پسې ګرځو. د 2000 کال په اکتوبر کې د سوداګرۍ په نړیوال سازمان کې هند او جنوبی افریقا د ټریپس جواز په نوم یو وړاندیز وکړ. په دې جواز دا هیوادونه کولی شي چې د واکسین عمومي ډول جوړ کړي، خو د دې وړاندیز سره اروپایي اتحادیه او امریکا هوکړه نه ده کړې. تر اوسه 100 میلیون امریکایان د کووید 19 ناروغۍ ضد واکسین شوي دي، خو د جمعې په ورځ د جمهور رئیس سره په الوتکه کې د سپینې ماڼۍ ویاندې جن ساکي ویل جمهور رئیس بایډن لا هم دا پریکړه نه ده کړې چې د واکسین د اختراع او جوړولو حق نورو ته ورکړي. زموږ ټول هدف دا دی چې نړیوالې ټولنې ته یې تر زیاتې اندازې په یو مناسب قیمت سره ورسولی شو. د جواز پلویان چې د بایډن د دیموکرات ګوند آزاد خیاله څانګې غړي او د بشري حقونو سازمانونه هم پکې شامل دي، وی په دې مرستې سره به د کرونا وبا په مقابل کې نړیواله مبارزه ډیره ښه وشي. د ټریپس جواز یو مهم ګام دی چې یو حکومت کولی شي د واکسین د توزیع اوسني وضعیت کې چې تولید یې له قلت سره مخ دی ګټور اقدامات وکړي. خو د امریکا حکومت د درمل جوړولو د شرکتونو د خوانه په دې هم تر فشار لاندې دی چې وایي د واکسین د تولیدي حق ورکولو په ځای د اړینو هیوادونو دپاره آسانه او چټکه لار دا ده چې اوسنی واکسین د مرستې کولو په اندازه ورته زیات تولید شي. د یو شرکت ویاند د امریکا غږ سره په خبرو کې وویل د علمي ملکیت جواز د کووید 19 ناروغۍ ضد واکسین ته په لاسرسي کې کومک نشي کولی او نه د تولید پروسه یا د تسهیل محدودیتونه لرې کولی شي. حتی د طبي څانګې مشهوره یانه ورکوونکی میلیاردر بل ګیټس وایي د ملګرو ملتونو داسې میکانیزم چې د لږ او اوسط عاید لرونکو هیوادونو ته د واکسین جوړولو امکان برابر کړي د مالکیت د حق او امتیاز د جواز خلاف عمل دی. په دې خبره کې ډیر لږ منطق شته او دا د هغه یوه اشتباه ده. ځینې وخت موږ باید د نړیوالې روغتیا په څیر مسایلو کې د میلیاردرانو خبرې واورو، خو ځینې وخت باید د هغوی خبره ونه منو او دا یې هماغه یوه خبره ده چې باید موږ ورته غوږ ونه نیسو. د نړیوال واکسین د کمبود پوره کېدو دپاره بل ګیټس ټینګار کوي په هغو هیوادونو کې چې اقتصاد یې مخ په وده دی باید په هغو څانګو او زیربنایي جوړښتونو کې تخنیکي پرمختګ راشي چې خصوصي سکتورونه پکې پانګونه کوي. هغه د تیرې فبروري میاشت کې د مونشن په امنیتي کانفرنس کې دا خبره وکړه. د دې ستونزې یو حل دا دی چې د دغې بې انصافۍ چاره وکړو او په هند کې موجوده فابریکې باید په بشپړ سرعت کار وکړي. دا هڅه د استرازینیکا د تولید سره شروع شوې ده او د دوه نورو سره به هم وشي او مالی تمویل یې په کار دی. دا وړاندیز چې د واکسین د امتیاز او مالکیت حق د منځه وړلی شي د تجارت په نړیوال سازمان کې یې تر 80 زیات هیوادونه، 60 پخوانی حکومتي مشران او 100 تنه د نوبل جایزو ګټونکي پلوي کوي او دا موضوع به یو ځل بیا د مې میاشتې په 15مه د تجارت نړیوال سازمان په عمومي مجلس کې د بحث اساسي ټکی. سید سلیمان آشنا د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن.